یو ناست پر دې باندې کو چې د اویستا په باچانو کې د هغه په مدنیت کې د هغه په ځایونو کې د فارس سیمه او باچان دی یاد سی، یعنی فارس ته موږ داسې ویلی سو ایران، نه د ایران جغرافیا یاد سوی ده نه د هغه زمانې باچان یاد سوی. اخو څه کوي چې د اویستا په زاړه شکلونو کې چې کوم باچان یاد سوی دي لیا کومې سیمې یاد سوی دي دا خو ډېر زړې دي، چې کله د دوی په زمانه کې لږ لاس پکې ول سوی دی هم دا کار یې نه دی کړی، یعنی په تشریحاتو کې کې لږ لاس والی دي څه شان یې ورچولی دي هغه یې هم نه دي ورچولی. نو دا داسې کار دی چې ځینې خلک بیا لوی لوی دعوې کوي چې د اویستا کتاب زموږ په سیمه کې لیکل سوی دی، نو د هغه داوو رد په خپله په دغه کتاب باندې کیږي. د دې کتاب کمال دا دی چې دا غیر ارادي طور خپل ځایونه ذکر کړي دي، شپاره ځایونه مال تاسو سره شریک کړل چې دا ځایونه ذکر سوي دي او اکثره دا وخت په افغانستان کې دي. اوس نو چې دا ایران د سیمې د فارس او د میډیا مدنیتونه یا د هغو باچان چې نه ذکر کوي د دې دا مطلب دی چې د دغو سره سروکار نه دی پاتې سوی، دا دلته لیکل سوی نه دی، دا موضوع دلته څېړل سوی نه دی. کله چې د تشریحاتو له لارې دا خلک راشي هم دا نه دی شنل سوی. نو تر دغه لوی ثبوت بیا نور څه دی چې کتاب نستا دی نظما دی ډېر زوړ دی او دا لیکل سوی دی په دې کې ته خپل ځایونه راوښی نسته، نو چې نسته نو له تا سره کار نه لري او چې له ما سره ستا نو زما له سیمې سره کار لري، د دې دا مطلب دی چې تمدن د هلته روان دی. اسانه مثال یې دا دی، انسان چې چیرې ژوند کوي د هغه ځای اثرات د هغه ځای مثالونه دا د ده غیر فطري وځي، یعنی زه اوس به تاسو ته یم پلانۍ داسې دی لکه زموږ د بوري هغه پلانۍ چوک ویایم که نه وایم، دا سره در کوم ما ته هره ورځ وینو دا مثال. دا مثال ځکه ذکر کیږي چې ښه موږ پلانۍ ځای د اوبو یو چینه یاده کړو چې هره ورځ ورځو ناسته پر کوو یو پکنیک پر کوو، دا زموږ غیر ارادي یادوو، دا زموږ دپاره ښه خبره ده. نو دارنګه د انسانانو په غیر ارادي شیانو کې ځینې شیان په خپله ځای سي، دا د له وخته سره بیا د سړي په کار کیږي. کله کله سړی یو خط لیکي او چاته د هغې ورځې تاریخ واچي پخوانی حساب شه خط لیکلی دی کتاب یې لیکلی دی یو خپل شی لیکلی دی ورځ یې ورسره چولې ده، بیا چې کلینډر وګورې په هغه حساب کې ورځ سمه نه خیز، ځکه چې کلینډر لیمیټیډ دی، یعنی هجري کال باندې ته اوس درس و نیویس درس و نیویس حساب کوي، نو ښایي هغه وار دوه واره درس ورځې راغلي، ښایي دوه واره نیویس ورځې راغلي، او سړی سم دی ما او تا له حسابه چپیږو. پر یو ورځ بیس راځي چې په پلانی تاریخ درې سوه کاله مخکې کمه ورځ وه، یو یې جمعه وله یو یې جمعه نه وه. اوس نو د جمعې ورځې چې لیکوال یو کتاب لیکلی ته بیا وګورې هغه به غروز بي کیا، دا ته وایي غیر ارادي پخلی. نو دا خبرې دوی کړي دي دا یاد سوي دي. نو دلته د دوام دا خبره ده چې د اویستا په یاد سوي هغه خلق دي چې هغه موږ ذکر کړي دي، د میډیا او د فارس د اخامنشانو د بادشاهانو زخجلا او نور دي هغه فصلونه هم موږ ذکر کړي دي، هیڅ زیاده ونه نه ده سوي. کچیری د دغه مزکو به سړی راواخی او د فارس او د میډیا نمونه دوی څله نه اخی، دا سوال دی پښتنه د به څله نه کوي. نو یو لیکوال دی پروفیسر گایگر وای دا هغه حواله زموږ کوزات صاحب راوړی ده، وای پرس پاپلیس همکا تو پرس دارنګ نمانه راوړی دي د اخامنشانو د بادشاهانو مرکزو ته کوم جزئی اشاره نه کوي، دغه مسلې د یوې ډلې مدققینو توجه ځان ته راګرځولې ده، او حتی کوم شی چې د دقت وړ دی دا دی چې د اویستا په ځینې نورو برخو کې چې په پارتي اوسا او ساسانی زمانه کې تدوین سوي دي. ګورئ دا دوه کسانو زمانه باچان دي هلته تیر سوي دي، د هغو په زمانه کې دا کتاب بیرته تدوین سوی دی له سره برابر سوی دی، د دغو په زمانه کې هم یو لاس نه دی پکې والی یو شی نه دی ذکر کړی. بیا هم دا خامنشانو د میډیا د بادشاهانو کوم اثر نشه او نقشه نسته، کمال دی وای دا په دې کې د آریانا خاوري د دوی په مقابله کې نقطه په نقطه ولایت په ولایت ترتیب په ترتیب پرله پسې یاد سوي، یعنی آریانا خو موږ وویل د آریانا سیمې یاد سوي دي د فارس غنی دي یاد سوي، په د دوی په زمانه کې ډېر راورسته باچانو بیا په دا کتاب کې لاس والی دي، بیا هم نه دي یادې کړي ځکه چې هغه شی روان دی نو خو بیا تشریح کوي، نو هلته شی نشته ته به څنګه خپله سیمه یادوي.
یعنی په کتاب کې ته تشریح او ترجمه کوي، ایکسپلینیشن کوي، بورای نستن ته بورای لکه مخه پکې اچي نو خو نسی کولای. نو دا ډیر اهم نقطه ده چې د دوو بادشاهانو په زمانه کې د دوی دورې دي، پارتی او ساسانیان، دا ډیر مشهوره پارتیان او ساسانیان ورته وایي. د دوغو په زمانه کې دا بیا دا یو شی نه لري. نو د دې دا مطلب دی، دا پاخه یادونه دي، دا پاخه ثبوتونه دي چې د دغې سیمې پخلی کوي چې چیرې دا کتاب لیکل شوی دی. په دې کتاب کې دننه مذهبي چې کومه لارښوونه ده، دا به جلا یو ناسته پرو چې دا وستا مذهب وڅه او پکښې چی شو بیا سړی لږ سنجولی شي. بیا نو د هغه آثار لټول پکار دي چې د هغو مذهبي نقشې، د هغو د عبادت ځایونه، د هغو د عبادت طریقه، تمدني کلچرل دا ګډ څه ته وڅېړي. دا ته وایي خپل تاریخ راپورته کول. بیا نو ته دا په خپلو سیمو کې محفوظه کولی هم سي، ساتلی هم سي. که چیرې سړی اوستا سم وګوري، پاراداتا، کاوی او د اسپه کورنۍ باچان باقاعده په نامه پکې یاد شوي دي، او دا ګرد افغانستان د بلخ په سیمه کې تیر شوي دي. نو د دوی نومان، د دوی خلک، د دوی سړي دا په یوه یوه نامه باندې یاد شوي دي. اخوا څله نه ده یاده شوې، تعلق یې نشته. زما او ستا له یو شي سره تعلق نشته. نو یې کوڅه، نو دغه یو شی به نوټوئ. دا کوچنۍ ناسته پر دغه وه چې د فارس او د میډیا باچان او خلک دا په اوستا کې نشته، نه یې دي ذکر کړي. نو چې نه یې ذکر کوي، دا خلکو سره د دغه کتاب د لیکلو یو تعلق نشته. دوی بیا ژوندي پدا دي چې دا وی ډېر لوی کوي، ثبوت کړنی وي شی له ځانه سره یوار خامخا تړلی دي. ما و تاسو ته ویلي که تاسو لوی لوی شخصیات وګورئ، د هغو بایوګرافي وګورئ، دوی باقاعده هر سړی یوار خپل ښار نه رسولی، خپل وطن نه رسولی. کله یې دلته پناه واخیسته، کله یې دلته زده کړه وکړه، کله وایي لوړ تحصیل یې دلته وکړي، کله یې دلته له پلانۍ سره شپې وکړي، مورید یې وپیرې و هر څه چې و، بیا له دغه ځایه پلانۍ خواته روان شو. دا د دوی کتابونه په ډک دي. ته به حیران شې چې سړی له کومه خوا را روان دی، بیا د دوی سیمې نه څه کوي چې ورلی. نو دا د دوی طریقه ده، دوی خپل ځان داسې ژوندی په تاریخ کې ساتلی دي. نو له تا سره بیا څه مطلب غواړي؟ دا سنجونه غواړي چې زما آریانام ځکه زما سیمه په دې کې چې کوم شان پیدا شوي دي، د دې زه سونی محافظ یم، سونی ژوندي مه ساتلی دي، آیا اوس په ما پورې کږي دا شان که نه کږي؟ زه دا ژوندي ساتلی سم، نه را روان نسلونو دپاره کیا تاریخونه څه دي؟ دا وخت پر مخ ځي، سوکه سوکه پاتېږي. نو ژوندی کان څه وي؟ خپلې زړې نقشې وریادوي چې دغه دي، دغه دي، دغه دي. زما نیکه دلته وایي، ستا نیکه دلته وایي، د هغو له مخه دلته دا قوم پروت و، دا شام پرات و. دا چې ته ژوندي وساتې، دا بیا سړی ډېر یادګاري نیشن ورته وایي، قوم یا لوړ حیثیت ولري، دا پکې ژوندي وي. نو دا اوستا په کتاب کې چې کوم ځایونه، کوم باچان ذکر شوي دي، هغه له سیمې او باچانو سره یو تعلق نه لري. که څه هم د دوی له لاسوهنو څخه اشارې شته چې دا زموږ په سیمه کې دي، دوی دعوې کوي خو ثبوتونه نه لري. نو اوس چې بیا د دغه مذهب څه راری وي، په څه طریقه خور شوی و، څه طریقه یې وه، چا خور کړی و، پر دې به بله ناسته کوو که خدای کول. که چیرې په دغه اړه باندې یو پوښتنه لري وایي کس. پرګوید کې ځای په ځای شته، د دوی سیمې راغلي دي. ما در وښو سیستان راغلی و نه، پرګوید کې راغلی و، سیستان اوس هلته دی. هو هغه رنګه دی، هغه نوم یې ستا. پس اوستا کې یو شی نه لري، کمال خدا ده چې په اوستا کې د دوی یا ځایونه او ښارونه نه دي راغلي. بل پوښتنه؟ یا دلته افغانستان نن سبا په پاکستان کې ډېرې برخې راغلي دي، دا ګردې کې ذکر شوي دي. د هند و هندوستان په خوا کې راغلي دي، نه په خوا خو نو دا ټوله یوه جغرافیه ده. نو هندوکش پکې راغله، دلته پښتونخوا پکې راغله، زموږ سوات و دیر رالو، نو دا خو اوس په پاکستان کې دي. لږ چې بیا کښته ولاړ شي، دا د پښتنو ځینې سیمې دي، هغه په هندوستان کې اوس راغلي دي. نو دا خو ذکر شوي دي، د هندوکش لوړه خوا او کښته خوا، نو دا خو ذکر شوي دي. ها خوا ته نه دي غځېدلي، ها خوا نشته. خو دوی ته ګورئ، د فارس نوم ختمی ایران کوي، کمال کوي کې نه کوي؟ نو له یو شي سره خو ځان تړي. نو تا له څه وخته ته ایران شوی؟ داسې پناوی کوو تا دونی وخت ګسه نه کېږي چې ته ایران یې. تا خو فارس نومې دی، فارس، فارس د فارس خلک، سلمان فارسی مشهوره صحابي دی. نو د فارس زمانه څونی شوی ده چې ته په کوم کتاب کې تا؟ آیا د هغه کتاب اوریجنل نقشه هغه رنګه ده؟
کتا لاس پکې والی دی تاله ځان اور چولی دی دا بیا شنه نه غواړي. نو بلخ چې دی بلخ دا د تیزیبونو مرکز دی د باچانو د پایتخت لور ځای دی او دا په افغانستان کې دی کمال لاده چې دا تر اوسه پورې په هغه نامه دی هغه رنګ محفوظ دی هیڅ تاوان نه دی ورسېدلی بلې پوښتنه